السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفا، ما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وان تعدوا نعمۃ اللہ لا تحصوها، وقال اللہ تبارک و تعالی فی مقام آخر، ان هذا القرآن يهدي للتی هی اقوم، وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر، واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب، صدق الله العظيم. درود شریف ٹول مرگری وائے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وانزلہ المنقذ المقربین کی یوم القیامہ. بچے شور مکڑے کا نخا ٹول کا لکھیں محترم، اللہ پاکم ٹول خوشحال کا ندیر وقت نتاسو انتظار کیے ددگی علماء قاریانو ناتخانانو بزرگانو نورانی مخنو تگورے ما گنانگار تم ستاسو دا دیدار سعادت نصیب شو. لاندی پنڈال کی تاسو طولو نظر معافی غوارم، تاسو لاندی او زدلتے خوصان دا علماء کرامو، اللہ پاک دی دمک ستاسو دا حاضری قبول کی، او انشاءاللہ چی قبول بی، بلکہ دا حاضری دا ایمان دا تکمیل علامہ دا. رسول اللہ مبارک فرمائی، من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استکمل ایمانہ. چاچے دا اللہ پاک دا پارے مینا اکلا، دا اللہ پاک دا پارے بغض کو، دا اللہ پاک دا پارے ورکلا اکلا، دا اللہ پاک دا پارے منع اکلا، نو دی انسان حقیقت کے ایمان اغا مکمل کا. منتاسو طول چے دی مجلس تا اللہ پاک پاک پل فضل باندی روستی ہو، دا منگم دقا غرض دے چے منگ طولونا اللہ پاک را دیشی. تفصیلی بیانات اللہ دیوشو محترمو، منگ تاسو دیر خوش قسمت ایو، پا منگ تاسو دا اللہ پاک دیر احسانات تی، او اللہ پاک تخفل فرمائی، وین تعدو نعمت اللہ لا تحصوها، کو تاسو زمانی متو نشمار لگو آرے نو نشش شمار لی، دا اللہ پاک دا نعمتو ننیو عظیم نعمت قرآن کریم دی، چی الحمدللہ نن محترم قاری امداد اللہ سے بداغی مرگر استاسو بچوتا یوولس بچوتا سعادت دا قرآن کریم دا حفظ، او دیارلسو بچوتا دا ناظری اغا نصیب کو. اللہ مزید فزید اللہ دی دا دینا دا قاری سے و دا اکول و مرگر و زمان استاسو زیادت خوش حالے نصیب کی. دا یو فقیرانا مجلس تے ظاہر کی، و حقیقت کے پر طول و عالمونو کی یو مثالی مجلس تے، دیکھا طول دنیا کے دا عیسائیانو دا سے مجلس نہیں سچی آگئی کہ دا انجیل ختمی، دا انجیل صحیح نسخوی، دا انجیل شریف پاک حافظ ہوئی. پر طول دنیا کے دا یہود یو مجلس نہیں سچی آگئی کہ دا تورات شریف ختمی، دا غی صحیح نسخوی، دا غی حافظ ہوئی. دا دبل یو عثمانی کتاب و صحیفے دا سعادت اللہ پاک صرف منتاسو تنسیب کردے دے طول وائے الحمدللہ و شکرللہ. پدی مجلس کے اللہ دیو کی جٹول مسلمانان والا قرآن کریم وردی، او اللہ دیو کی جٹول انن دا قرآن کریم تلاوت کڑی وی، کچال نوردی امدنن دا قصدو کی تے انشاءاللہ سنگا دی مجلس نزلار شب زبا قرآن کریم اگر شروع کن، او چال وردی کہ روزانہ دا قرآن کریم دا تلاوت پابندیو کی. قرآن کریم عظیم نعمت تے، اللہ پاک پخپل فرمائی، ان ھذا القرآن یهدی للتی ھی اقوم، یہ بے شک دا قرآن کریم ہمیشہ دا پار انتہائی نیغ لار طرف تا رہنمائی فرمائی. بس قرآن کریم دا ارچا دا پار ہدایت دے، ھدن للمتقینم دے، او ھدن للناسم دے، پناس کی مسلمان و کافر دوانا را دے. دیو سڑی یو سودا تا ضرورت تی، بازار تلار پیسی مسرشتا و اگر سودا مشتا، او دیئے ناخلی نو دا خود سودا جرم ندی، دا دو جرم دی. سنگ دی بچو تا دا سعادت حاصل شو، دا منتا سو تم حاصلی دیش، دا
زکر دا قرآن کریم فیصلہ دا چی اللہ پاک دا خپل وس نہ زیاد بوجھ پچانا چاہیے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعا. لیکن گورے اللہ پاک نے تو فرمائی یا ایہا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، کہ ایمان والو ما ڈیر یاد کے. معلوم ادا شو چی ڈیر یادول دا زمون پا وس کی دی چی اللہ پاک نے یاد کو. لہذا کہ کم بڑاگانو قرآن کریم نیوے لے نداغی ندا جرم شوی دے داداغی پا وس کے وجہ دا خود داخل قرآن وی دے چاہ قرآن کریم ندے ہی بس کڑے داداغی پا وس کے وقت چاہ دا دی علم ندے حاصل کڑے داداغی پا وس کے وقت. نن واحد کتاب قرآن کریم پا مخدز مکہ باندے موجود دے، موجود بوی، آخرت کے بددی کتاب تلاوت بھی آخرت کے چی اللہ پاک دا کم کتاب حافظ تا فرمائی چی تا قرآن اولو لاغو دقا قرآن دی کم چنن الحمدللہ استاسو پنے مدرسہ کے داغی ختمون ہو کو جنت کے رسول اللہ مبارک تلاوت کی امددی کتاب بکر کو اللہ پاک تلاوت کی امددی کتاب بکر خدا کتاب نن محفوظ کم دے کے دے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا ذِكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ لاندے نن قرآن کریم پا مدرسوں کی محفوظ دے. اللہ دی زمون دا مدرسوں سارا کلک مضبوط تعلق پیدا کی، اللہ دی مدرسی نہ ختمی، اللہ دی چال دا مدرسو دا ختمولو خلاف دا مدرسو دا دی رونق دا ختمولو خلاف خدای چالم دا توفیق فرمکی چی سوک را پاسیو دا مدرسو دا رونقو نہ ختم کی او سوک کی مدرسی چیڑی نو اللہ پاک با آغا خامخا چیڑی من عاد لی ولیا فقد آزنتوه بالحرب. دا اللہ پاک مقربین اولیاء پا ٹولو انسانانو کے پا ہر دور کی چیڑی نو آغا علماء او طلباء دی دا دین دشمنان او دا دین دا دشمنانو آلے کار لگیا دی و پا مختلف طریقو ماندی زمنگا علم مدرسہ او علماء متاثر کول گواری. ما تا پرنون دا کلی او مرگیری رنگو کو وی ڈی سی سیب ستا ڈیٹا غصے دا چھ تالا آگا تنخواہ منگا مقرر کو اچھے کم امامانو لے مقرر دی نماواتی پینزہ سوا دا کچھ پک سوا دا آگا ما تا وی یارا لزر رو پیدا ما و توی دادے چلنے میں پدے لزر روپے دا اللہ پا خزانی پزان نے بندو میں دا ما پرمنٹ یو پیسہ تنخواہ نشتا او ارتشتا الحمدللہ زمنگ پا ڈکشنری کی ٹینشن اور ڈپریشن ورڈ نشتا الحمدللہ شاہوں کی سروں میں تاج گران سے درد سا اکثر رہتا ہے اور اہل صفا کی سینوں میں ایک نور کا دریا بہتا ہے. بیا ما و توی زمدری ملک باشندے میں اور میں زمان پا دی ملک باندی دا ورڈ بینک اور ایمی دیر قردہ دنو خیر دی زمان دا لزر روپے پا غا چاندہ کی ولو واپس ورکے اور میں زمان قائد محترم چیسا پیسلہ کڑی دا پا غی زمان گا پیسلہ دا اور دا گا پیسی منگ الحمدللہ نقبول جیبونو تپریدو اور نی الحمدللہ پا قول مدرسو کے لئے زندہ با دا ٹول عزت مند و سادشو ندی گورے علام اقبال سے فرمائی چھے دا مدرسی پا دیخ پل حال باندے پری رہے پا کار دی چھے دا علماء دا اقوال سو خیال نسادی جی دا علام اقبال سے رحمت اللہ علیہ دا دی خبر خلق خیال سادی خدا غزا منگ ایمان دے چھے ترکم پر قرآن شتن و مدرسہ شتا الحمدلہ. ولی شہر رمضان اللذی انزل فیہ القرآن حدل للناس قرآن کریم دا ٹول خلقو دا پارا ہدایت دے پا خلقو کی آخری انسانم انسان دے داغے دا پارا ہدایت دے آخری انسان چی پا دین زان پوئی دا چانا با پوئی فاسألو اہل ذکر ان کنتم لا تعلمون دا علمان با پیئی علماء پا کم دے کیوئی الحمدللہ پا مدرسو کی دا دی وجنا دا داغے آیتی کریمہ لاندے کنن منگ دا قرآن کریم دا حفاظت کیلئی گولو ناغ دینی مدرسی دے خو منگ تازو کو طول علماء نیو سوک علماء دی سوک طلباء دی سوک خدمت علا دی اور سوک سر محبت ساتھی
او باندې وسره بغض هم ساتي. خو یاد لرې څوک چې د علماء سره بغض ساتي د مخ په قبر کې د قبلین نور خاطر طرف ته ګرځي. عزتمند دا ډیر نازک دور دی. تاسو ته څو پنځه منټه کې خپل خبره ختمو ان شاء الله. عزتمند دې دې کې داستا سو بچي الله پاک حافظان کړل. الله دې د تنور مبارک کړي. دا موږ له چا حافظان کړو؟ مدرسو والا کړو کنا چا وته ناظر وي مدرسو والا وته وي کنا. زما عزتمند دې دې کې چې سونا پلاران یې او الله پاک دې بچي درکړي دښنې بچي کامیاب کا. کومنګ مړ شو نو زمنګ د عام خلکو بچی د دې اهل دي چې زمنګ جنازو کی اهل نه دي کنه. زمنګ بچی د دې اهل دي چې مونږ خلق شو یوم د قبر سر ته ودریږي یوم پوتو ودریږي د قران کریم تلاوت دي. بلکې ډیر کرته د بچو د مور پلار په جنازه کې نصیب هم نه یرا غزوې بس امریکې نه رونه رسېد نو ابل برتانی نه رونه رسېد نو ابل جرمنی نه رونه رسېد نو خو پدې خو مطمئن یې کنه چې زمونږ جنازه به ان شاء الله کیږي. چې په عمر دو تر نو چار ساده د مسلمان ار علاقه کیو پدې خو مطمئن یو کنه چې جنازه به زمونږ څوک کوي څوک بم کوي ټول وای څوک چې زی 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 مدرسو له برا علماء له برا دی دغه زمونږ هغه نیچر دی دغه زمونږ هغه فطرت دی چې مونږ پدې سټیسفاید یو مطمئن یو چونکہ زما خپل بچی زما د جنازی مستحق نوی خو د مدرسی بچی برا دی و زما جنازه کی از مدرسی دا بچی والی پا مگ پڑھ دے سو چی زما استا دا مال میراث مستحق دی نور رو کی او جنازه دی را دا مدرسی بچی کی دا غیزت مند دا منگ اگر فطرت دی او دا فطرت تقاضی اللہ پاک مفت گردولی دی منگ ہوا تا محتاجی و اکسیجن مفت دی او بو مفت دی مراک مفت دی دارنگی دا خود مادی زندگی ضروریات دی دا روحانی زندگی دا پارا دین دے او الحمدللہ دین منتا دا مدرسون آگا حاصل دی دا دے وجن عزت مندو کم از کم یو یو بچی علم توقع حس پتن لگی پر ان دے تورو میں روکے حالتا دستار بندے وی دا ماشومان دے خودے نے کمال صالح حلوی کی یو ماشوم خدمت کو ماشومو دستالو رو کارو او ایکسیڈنٹ ہے او گمپا کا دستار بندے کے راگے جنازو سے رمی دے ددی وجنا سوک با کم از کم یو یو بچی مدرسی توقع مستقل یو یو بچی پا خودے قسم چٹولی مزیدی دیتا ویم بنی دیتا زمان پلار نیکم مولیان نیدی تیر شوی دیتا دچا بچی نیوی اللہ دی ورنی کمال بچی ور کی عام مرگری تبلیغ کی بخو لگے عزت مندو او بل اور زم استاسی او بچی داجی سے تورنگ زید خاندان داجی سے بھی انو سے اگر شہید شو د جمعی پر سے پشپ شہید شو او پشمگم اور د چرشمبی پر د اگ جنازو شو تر ہوتا د دین با ار شابہ کی خدمت کو علماء پچھے وکلا گدری کو کاغذ سیاست تے ایک ختم نبوت تے ایک جہاد دے ایک دفاع صحابہ اہل بیت تے دا ټول نسبتونه غواړي چې مونږ ته حاصلې کې د مدرسو نه حاصلې تاسو وبله شپه ولیدل د جمعې مبارک ورځ باندې عبادت خلک ډیر کوي کنه کوي او یو نیک عمل په او یو باندې الله پاک بدلی د جمعې پر څه کوم عمل وشي دا غي ثواب یو په او یو دی لیکن پراتون کې شپه په مونږ زلزلہ رااله معلومه دا ده چې په دې مبارک ورځم زمونږ اعمال برداسي تللی دي چې زمونږ غنې کو نه زمونږ بده بر ډېر تللی دي. په 2005 کې چې زلزلہ رااله د سمیا شو د رمضان میا شو کنو عزت مند یاد لري دا سي عذاب دا سي نسبت الله پاک باندې نه قائم دي نبی علیہ السلام په امت باندې چه ده نبی علیہ السلام امت غنڈ پا غنڈ باندی ختم شی گنی کم اللہ ما دا توجہ کورا رکے دا بوداگان طول ما تا گورے کم اللہ چی دا لوت علیہ السلام قوم دزمکی دا ویخ نپور تا کو اسمان پوری اچت کو نسکور رو گردو آگا اللہ من سر کونی شو کونی شو کولے دا لوت علیہ السلام پا قوم کی دیر گناہونو کونی پا من کی آگا گناہونو دیر کم اللہ چی دا شعیب علیہ السلام پا قوم دا اوریت نسکر وٹی دا اور اوورو لی آنا اللہ با دی قادر دے اوکنو چی پا مبوری تا
کم اللہ جی داود علیہ السلام قوم پہ ہوا باندھے کرتو، کم اللہ جی نوح علیہ السلام قوم پہ ابو باندھے کرتو، اگر ٹول قومونو چی کم گناہون اکول اگر غن پہ منکی پراتے دیو کون دیو. لیکن دا برکت دا چا دی؟ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دی وجن عزت مندو. دا سی حالات بنا را دی چی ٹول امت ختم شی، خو جزوی برا دی آگے کے بنی کم متاثر کی گی، بد بم متاثر کی گی. اللہ پاک باخرت کے نیکان بیلئی بدان بیلئی، خو منگلہ را بیسے دل پکا دی. 2005 کے زلزلہ را لی، 2010 کے سیلاب را لی، اور پسے ڈینگی وائرس را لی، اور پسے کورونا را لی. لیکن منگ را بیدار نشو، منگ اللہ تا توجہ ور نکلا. بے گا سے بل دے نرازم چاہتے دی چوک کی چمکہ تل دو کسان روانو غٹ ڈول کی اشاتا چولو، اور چینی پا بول رہا تو یو چنچے والا لگیو. ماں سے لوگ سڑی سوچ گئی کہ نوح علیہ السلام پا قوم دادون سخ عذاب راغے، داود علیہ السلام قوم ولی توبہ نوخکا، داود علیہ السلام پا قوم دادون سخ عذاب راغے، صالح علیہ السلام قوم ولی آغا عمل اختیار نکو کہ پاگی دا عذابون رانشی. نن منگ پا خپلا باندے او قتل جدشپی زلالو دروازی دم پرون سار منگ سونا خلق تحجد کلی دی، منگ سونا خلق سار دے جمعی موس کلی دی، منگ پرون سونا خلق گیری پریخی دی، منگ سونا خلق خبل ویختم پا محمدی طرز باندی پریخی دی، منگ سونا خلق رشوت پریخی دی، منگ سونا خلق سود پریخی دی، منگ سونا خلق دا کورونا نڈیشونا اور ٹیویانا اور کیبلی اور لپٹاپی اور کمپوٹر دا گناہ دا نیفتونا منگ ختم کلی دی. تکمان اس دا عذابون چرا دی دا دی سو وجوہات دی. نو دا ور کل چو مت امر بالمعروف نہی عن المنکر پری دی. نن پٹول دنیا کے امر بالمعروف نہی عن المنکر ادارہ نشا کو لما ویدہ خو مینت تے کو تبلیغ والا ویدہ خو مینت تے اور ریکویسٹ تے جرا جی جمعات کی خبر شروع دا ناشے تا سو خلے بک بساوا امر خدا دی جما تا تو وی جدا کارو کس تا غفلار بیم پی دا امر دے چا امر دے دا, دا اللہ امر دے. نو کله چې امت امر بالمعروف نهی عن المنکر پری دی داسې حالات برا دی. کله چې امت جهاد پری دی، جهاد په موجوده وخت کې تقریبا په سلور سلویخ طریقو باندې جهاد کې سړی خدمت کول شي. مونږ تاسو دې سوچو کو چې په دې 44 حصو کې په دې طریقو کې مونږ نن په جهاد کې کومه برخه اخیستې ده. نن زمو ستا په خادو کې او په مړو کې د عزت رسکونه ډزبینو او ډیرانونو ته روان دي. تا چې د شهید کور ته یو سړی روټېلې گلی نا، د شهید دی یو بی بی په سر دی لوپټا چولې نا، د یو شهید د یتیم بچی د تعلیم غم دی کړی دی، د یو قیدی د بی بی غم دی کړی دی، داغی د بچی غم دی کړی دی، چې ته دا سوچ دی کړی دی چې نن سلور شپېته ملکونه په افغانستان راغلی دی، دیوی گولے چاندہ قدرے دے اور کڑے دا. جاہدو فی سبیل اللہ بی اموالکم و انفسکم و السنتکم، پل مال دے خرچ کڑے دے، کو جبہ دے خرچ کڑے دا، او کو نخ پل زان دے خرچ کڑے دا. اذا ترکتم الجہاد فسلت اللہ علیکم الذلہ، کل جتاسو جہاد پر خود اللہ جل جلالہو بتاسو ذلیل کی رسول اللہ مبارک کرنے بتاسو با اللہ ذلت مسلط. او کله چې ظلم عام شي، نن د محلی خپل بدماش دی او کنه دی، د کلی خپل بدماش دی او کنه دی، نن غریبانان خپل نخری او کنه نخری، چې دا د محلی بدماش کو خیال نه ساتم دی می بیزتی کوي. او کریم الرجل مخافت شره، دا خو د قیامت علامه ده چې دی سړی به دی وجه عزت کولی شي جلی موز بیزت کوي. نن دا کلاس فور نوالا، دا جونیئر کلرک نوالا، دا دی ملک دا صدر وزیر ادم پوری دانیمان دیو کنا الا ماشاء اللہ. نن دا منگ دا غریبانانو سونا ٹیلنٹ بچی دی، سونا قابل بچی دی، دا اس تی اب تا مخ کے کم ٹیسٹو نا اوشو پا غیبان دی دا مخ کے نسلک شوی شوی وی کنی دی شوی دت مندو. دا خدا سی دا لگت دا علاجی اخوا تشگنی رو باسی و واپس بیا پا علاجی کی ورکی. اگر غریب کو زان لے دا رزق درک نہ لگئی او وقت توی چی شپک سو روپے با دیو یو فام دا پارا داخلے خزانی تا سو نا پیسے لگا. پا 75 سال کے دا اڑو قیمت 100 720 760 روپے، او پا دو کالے کے دا اڑو قیمت چرتا رسی دا
ظلم عام شی داسی حالات برا دی او کل چی دا اللہ دی دین دا نہ ہو توہین شی نن پا پاکستان کی دا خدے دا کورو نو توہین کی گی او کو نکی گی پا جامع زبیریہ کے چکم واقعہ را لے دا خدے کورو کو نو داغا مشکات شریف او داغا دا قرآن کریم نسخے دا دا اللہ دا کلام او دا رسول اللہ مبارک دا فرمان نڈکی بے او کو نوی دت مند او کل چی سود او زنا عام شی نہ زما صابین کی سسٹم پر سبے نہ دے پسو دیو کو نہ دے الا ماشاء او نن د زنا لاری کلو دیو کو نہ دی نن عزت مندو من او گورو د زنا ڈم بنے پوڑے بد نظری دا نن زما ستا پکور کے سونا پر ددا زما ستا لور خور چے د کور او دی آیا پلار خلق پیجے نیو کو نہ پیجے نیچے دا پلان کی لور دا پلان کی ریرا دا پلان کی پتہ کہ دا حالات راشی دا اللہ پاک دے طرف بدقہ سے عذابونا رہا ہے پدے موجودہ وقت کی منطول لکھ پل رب تا رجوع پکا توبوخ کل پکا دی ذات پاک کیا اگا خفا رب منگتا سو خوشا لگو اول دے اللہ مانا را دیشی بیادی تاسو نرا دیشی نا دا سربندی دے اللہ قبول کی تاسو زمان دے طول دے اللہ پاک اسلام نصیب و گردول کی ہاں دا و آخر و دوانے الحمدللہ ملالہ